او نور ملکونو تا وګور وسه پتور کو کې وګره تور کو کې قسم دې او بجاړه ده ما رونو بجاړه نن د ترکیه نظام داسې د ترکیه چې پګیره مکمل پابندی د مصر نظام ننداره چې مکمل پګیره پابندی په ټول ترکو کې ګیره چا نشته په ټول مصر خار کې ګیره نشته او که یو سړی وي زه ګیره پرېږدم نو حکومت له به درخواست ورکوي هغې ځان له دفتر دی چې زه ږیره پرېښودل غواړم مهرباني وکړه مال اجازت راکړي نو ابه ته تپوس کوي ولې پرېږدې افسر بیا ودرې ځان ته نو که دې وایي یاره زما د پیغمبر سنت او ثواب دی پکې په دې جهاد یې پرېږدم اجازت نشته او که دې ورته وایي چې ډول لپاره یې پرېږدم څوک سر ډول نه پرېږدي څوک برېد پرېږدي څوک ږیره پرېږدي دا ږیره دې له پرېږدم چې ډول یې پرې ښکارم وایي ښځه اجازت دې در دا ورته څوک وایي دا ورته مسلمان وایي هغه افسر مسلمان دی کافر نه دی هغه افسر چې کوم د ږیرې پابندي لګولې ده او هغه افسر چې تا له ته وایي چې ډول له پرېږدي ده ته اجازت دی او که پیغمبر په سنتو پرېږدي اجازت نشته دا مسلمان دی دومره مسلمان نن غلام نو بیا به دله لایسنس درکړي د ږیرې لایسنس هبه جیب کې ګرځې پولیس والا چرته هم ونیولې ږیره دې ولې پرېښې ده جي دا لایسنس ما ته اجازت مې راوسې بل ځای ګیر کړې ولې دې ږیره پرېښې ده جي دا لایسنس ما ته اجازت مې راوسې نو که دې کال پس او دوه کاله پس هم پته ولګېده چې دا خو د ډول نه ده پرېښې سړی خو ډېر لمونځ ګزار دی سړی خو ډېر روژه دار دی او سړی خو ډېر ذاکر دی ذکرونه کوي دا خو د پیغمبر د سنتو په خیال پرېښې ده او سیډي رپورټ ورکو فوراً به دې غواړي حاضر شه لکه تا خو وایي چې دا زه ډول لپاره پرېږدم مونږ ته خدای اطلاعات راغلي چې ته خو د پیغمبر د سنتو په خیال دې پرېښې ده ته خو ډېر دیندار یې او ته خو ډېر انصافدار یې او ته خو لمونځ ګزار یې یاره جیبه د پیغمبر سنت مې دي نو هغه وخت خو مې درته داسې نه شو ویلې کینه نه یې ته در خرایه پاټک به درې لایسنس کینسل کړي او ږیره به خرایې دا نن ستا د ترکو د مصر نظام ملک د مسلمان فوج مسلمان پولیس مسلمان صدر مسلمان عدالت کې ججان ناس مسلمانان وزیر اعظم مسلمان فوجی چیف جسٹس جرنیلال ټول مسلمانان کافر پکې نشته دومره حتی مسلمان راغلی دی مشران ټول د امریکې ایجنټان وزیران ټول د امریکې ایجنټان مصر کې وګوره او په ترک کې وګوره یوه دویم په ترک کې د زنانه په لوپټه په مخ په ټولو پابندي ده مخکې په پابندي لګولې وه چې لوپټه به مخ به نه پټوي اوس یې پیدا پابندي ولګوله چې نه په سر به لوپټه هم ناچې هغه سکاپ غوندې په سر کې نو دا ویښتې پرې پټي مخ کاری خو ویښتې پرې پټي په هغې هم پابندي ولګوله دا به کور دا مخ ولې پټي دا قانون ولا چا جوړ کړی دی همدغه مسلمانانو د ترک حکومت د کافر نه دی د مسلمان دی دا په کورسو کې ورته ناست دا مسلمانان دي کافر نه دي دغه فیصلې چې ولا کوي دغه مسلمانان دي دغه پولیس مسلمانان دي نظام ولا جوړ کړی مسلمان دی خو دا چا په خواهش د امریکې او د یهودو په خواهش او زه افسوس سره دا خبره کوم چې دا قانون امریکا په مسلمان لګی دا په یهودی نه لګی دا یهودو ګرشته یهود ګیره پرېږدي هغه ته نه وایي چې خرایه دا پابندي په سیک نه لګی وګورئ په هندوستان کې د سیکانو ښې غټې غټې ګیرې دي دا د پټکي پابندي په هغوی نه لګی د سیکانو هغه پګ هغوی ورته پګ وایي چې سر نه چېته وکړي پټکي غوندې شکل هغه په هغوی باقاعده سیکانو په سر کړې ستا د هندوستان وزیر اعظم چې دی را به شو که نه دې خوا به را شو د هندوستان چې ستا کوم وزیر اعظم دی هغه سیک دی که نه پک پسره که نه پسره تاسو ما له جواب راکړئ پسره او هغه ږیره خپله پرېښې ده او که نه ده پرېښې نو افسوس دا دی چې د هندوستان سیک وزیر اعظم په خپل شعار او په خپل پګ نه فخر کوي په هغې شرم نه ورځي او هغه له په هغه خپله ږیره شرم نه ورځي په هغې فخر کوي او زما مسلمان حکمران د خپل پیغمبر په ږیره او د خپل پیغمبر په بټکي باندې دومره شرمېږي چې په خپله خو ځکه بل ته وایي ته به هم نه پرېږدي ولې دا مسلمان دومره لاندې لاړ موږ خو په دې غټو غټو هوټلو کې چېرته کله مېلمستیا راشي اوس اکثر میټینګونه وي نو بعضې ځای کې چېرته هوټلو کې راشي نو ډوډۍ له چې ورشي نو په ولاړې نه ناستې دی پکې نه ټول نظام د ولاړې قاشوغې او هغه سیزونه میزونه ورسره وي او سی به په ولاړ لیکن الحمدلله بیا به وایم الحمدلله په ډېرو هوټلو کې او په ډېرو اجلاسونو کې په دا ډوډۍ کې شریک شوی یم خو د الله فضل دی په ولاړه مې دومره یو نوړی م نه را خوړلی آواز ورته وکړم روړی مالک ورته ولاړ نه
کرسی وینو زر فورن دل رو میز را لرو او که کرسی و میز نی دره را تو گوڑی پزنو که بکیر دا طولو نی خپیت مینانو که دا لکه دا خرو دا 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 پوالار چی خوری کنا تاسو دی خوراک نره کتلی قسم پا خودی رکه دا خرو دا سپوی خوری دا دا حقیقت پیم بر خراو سپی سکی او چه کم خور که و تلی رشنا ملاوی گل تا منده بر دا قسنگی دل تم دی چه راشی اولو خوی کیو گوری چه دی که خورو جی دی بلکه او گوری ها غلطه چه او چر خوالتا پر دی نور منده چه التا لالش التا او گوری او انا ریغ وخو خود دلتا نشتا اخوالتا را دلتا فران اخلاصا چوا منده کی اکثر یو بل جامعی مولده التا ور منده کی او خوراک بام که یوسترگی بام لکر بیزان و تاوی را تاوی چه خدای کم شیران پاتی شو اخو گنه گونه خوری بام اوسترگی بی اوگی خدای پاک دا خو ما لگه و خورا بلا ندیر و خورا لوخ خواغت تشکر او ممکی ورطا پزمکا کینو نو خواغ طول لوخی را تا مزیدار کی دون او خورو چه اغرا نپاتی بیش ولی دا پیغمبر یو ذلات یو سلیخ برا گولا یو افسر و سرکاری دو افسر ناغه ما پناست کین استونو اغي وا قاشوغه ما شوغه ما په ګوتو خورا شروع بلا سولا ګو ما ته نه نه قتل نو اغي کې بیا غالک مله فرنی راوړه نو فرنی په ګوتو نه خوړل کیږي هغه می قاشوغه سره خوړه نو مال راغ ما ته وی چې مولانا سه دام په ګوتو خوړه کنه ګورم ما تک دی لاله راغ چې نور دې په ګوتو خوړه نو دام په قاشوغه دام په ګوتو خوړه کنه نو ما وره کې زم درلو برابر دې کړ ما وته یې سکار چې دومره قمقل او بی وقوف نیمه که ده فرنه ده خوراک چل دین رازی دسته چیه ده خدا خو پولو ارچا کار پکیگی خو پا سلورا نی پونه ده کنار سلیل اول پایو که واچی فرنه دی جوره دی نمیدون قمقل و بیوقوف نیمه چه ده فرنه ده خوراک چل دین رازی فرنی خلا خوری پا قاشو گا پا لاس نخوره دی که گی خو میدون غط خرم نیمه چه ده پیغمبر ده سنتو تابیداری دیو نکم و ده بش ده طریقی ده غدیو کم تابیداری دیو کم او لکه ده خرو ده سپو پا ولاره مند ترده وامو پا ولاره دوره خرو میدون غط خرم نیمه دغلی غنی مخته فروان شو بده غراجه یو ټک دته بدن درکم دا دک سپو د خرو غنده خورا نن سبا دا ور داده په ولاله روډه او په پتلونو کې ولال هغه اصل کې هغه خوران کې ناستیب نشي نه متیازو ته کې ناستی شي ان روډه ته کې ناستی شي هغه کی تر ناستی هغه طریقه نه ورته ته یو سړی خو مجبور دی فوج کې دی پولیس کې دی هغه غریب خو مجبوری دی خامخا پتلون بچ نه چی خو نو کرے دی سوګ نه پریږدي لیکن یو سړی مجبور نه دی ډول لپاره سره پاره دوغه اخی پرتو بچي او ډول لپاره سره پاره دا خرو غلکه لکه دا خر د کونه ډوره پاس یو دلته کې مخه د پاسه لګوي خو لکه دا کنه دا ګوري دا ټی باندې دان پوي کې دا ټی چې دا د عیسایانو نشان دی عیسایانو یو نشان دی دا که صلیبی نشان دا جمع دا نشان دی عیسایانو وی نو هغه دې ټی کې دلته جمع نشان دوستي بالکل دا عیسایانو نه خره دلته پکې هغه جمع راوستي صلیب دیوی صلیب هغه شیر چې عیسی علیه السلام په ځان پانسی کړی دی داغه عبادت کی باقی در صلیب نو الله رو نیول او زمون د ګیر پابندی شو په تور کې وګو په داغه کې مصر کې وګور او اوس بل خپل وطن پاکستان ته راشو زمون په دې ملک کې وګور نن پاسپورت ته جوړول نشي جوړول که پاسپورت نه ورلې ځکه نه یو کارو کې سړی ورشه پاسپورت جوړو او پټکی وه خدای به نن د پټکی سره په پاکستان غوندې ملک پاسپورت نشي جوړول یو لوی عالم در دې شوی هغه راته قصه کوله ورلم ما چې دغه جوړوما پاسپورټ جوړوم مولا صاحب پټکی کوسته ما چې دغه پټکی نه کوزوم چې نه کوزم ته اجازه نشته په کمپیوټر بدله فوټو وړي پټکی به کوزه دومره سخت زله د پیغمبر سکھ کا پاسپورټ جوړای په پاکستان کې جوړای ناغه ته نه و چې پګ دې کوسته او مسلمان کدل ته پاکستان کې پاسپورټ جوړی پټکی دې کوسته او دا چې دبر بدر باندې راشي الله دې زمون په جون کې نه راوړي دا چې دبر بدر باندې راشي چې دلته بم ترک او مصر جوړي و چې کاکا ګیره خرایا ا کنه خره نو ورشه د ګیره د غره ولا لیسنس راوړي لیسنس بغوار نه دا قوم به الله نه تبا کوي تاسو ورشه نه نه وګورئ کنه په اسلام آباد کې وګورئ په لاهور کې وګورئ او دلته وګورئ نو اکثر زنانه او خدي په پتلونونو کې ګرځي نو پټې خلکو غرضولې دي خدای دا به الله قهر او کته دا وای چې نه خلق بخپل کار کوي نه ولې خپل کار کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بنی اسرائیل کې قوم سلوی خزر پکې ګناګار الله ولا فرشته ته حکم کو ورشه د ځمکه او چته کو د پاسه پیرا واړ وی رب العالمین دې کې خوش پیته زره کسان پاک دي خو دا ګنا نه کوي دا چې مخصوص کم ګنا راغله خو دا سلوی خزر کې اشپیته زره غوي سره سوکم وی په دا اشپیتو زره لومبه واړ او په دې نورې رستو واړ ولی دا شپیته زره دوی منه کوي ولی نه
او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خو یو کشته ده مثال ورکه ده کشته او دا کشته دو چته دي دوه د بخاری شریف حدیث دی. یو قوم ده کشته په لاندې چت کې اوسیږي او بل قوم ده کشته په بره چت کې اوسیږي. دا لاندې چت والا ځي بره چت ته خیږي او ځان له اوبه رالي ځکه د دریاب نه اوبه رالي نو هغه اوبه خو په بورقه به رالي که نه لاندې خو سوری نشي کولی. دا بره چت والا ورته وایي چې وروره مونږ به مره خیږي تاسو چې اوبه رالی مونږ هم ټولې جامې لهم دی کړی او مونږ ته هم دا بره چت ټولون کو بلکل به نه راځی ځان له لاندې د اوبه انتظام وکړي مونږ هم بره نه پرېږدي. نبی علیہ السلام فرمائے کہ لاند چت والا سو یغی وچ خا او بتا سو مونږ او بوت نه پرې دی او بوت خو زمون ضرورت دی مونږ بس کو تاسو بل نه پرې دی ا مونږ خمرو نو دی بلاند فیصله وکړي مونږ په دې لاند چت کې لاند سوري وبس چې مونږ ته به بل شي دغه چې بل خې جنو بل چت والا او بوت نه پرې دی دا لا دریا مناوال نو لاند به مونږ څه کو سوري وباسو ناغوی سیبه ته شه مې شه تر خضر واغش ته ځان له سوري وباسو نو کبر چت والا ورغل او من یکل چې نر ورغوري سوري مو باسو کسره مو وستا خوست پا که او برانه نو دی نو تاسو هم غر کیگه من هم غر کیگه کشته تا خوچه او براشی دوارا غر کیگه مو باسه سوره نو که ده دوی لاسی اونه و ده سوری بند اخکلو نو دوارا بچ شو او قویه چه مرخ پل کار بکی پل چته ده که سوره پا که او باسی دی کنا زمونگ پی سر سچل بکیگه سر پلان دی بغر کیگه که برا بام و سر غر کیگه برا بام غر کیگه دق کرنگی چه قوم گناه کی دا نور باوتنه نوی چه ده مرخ پل قبر کسم لیخ پل کار بکی نه لاسی اونی سر تی گناه نکی او که لاستی ولی اوننی وا چه ملخ پل کار بکی نو آقا ده سوری ده لان ده چت مثال ده چه عذاب رازی پا تاب هم رازی پا آقا بپر زنانه و سرن موبایلی پلاس کری ده موبایل و ضرورت جنکو تر سره شتاو تا ضرورت رشته را تو وای جنکو سرن موبایل پلاس کری اده کانو سر پیگه بیشه پیلده اده کانو سرم ارچه سر موبایل پلاس کری او جنکو سر موبایل پلاس کری یو بل سر باقی ده پا موبایل و کپی شپی لگی دا اللہ قهر نده دا اللہ غضب نده دا اللہ قهر رن پی عراق راگی پا افغانستان راگی پا پاکستان را روان دی پا فلسطین راگی پا دول دنیا را روان دی پریدینا اللہ بیا او یو خبر میرونو یاد او ساتھ ہر گناہ چکے اللہ برا سر گزارا ہوگی سزا بدر کی خیرت کی بدر کی گزارا او با بخیرتا خدا بے غیرتے او دا فحاشے پا گناہ گولے اللہ اس گزارا نکو کلم چی فحاشی شورو شوا او بے غیرتی شروع شوا بیا اللہ گزارا نہ کرے قیامت با اللہ کل را ولی الا با اللہ ذل جلال قیامت را ولی. نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا مسلمانان دا سشی یو بل سر لکا دا خرو او دا سپو پشان چی خرے او سپی پا زنگل کسی گا یو بل سر گردی کہ دا بے غیرتی شروع شن رب العالمین با قیامت را ولی دا نوائی چکا دا گناہ کئی قیامت برازی دا کئی نا دا گناہونا برورو شروع کی گی و اصل پا اغا قوم با قیامت رازی چی اگوی یو بل سر دا سے جن تیرے لکا پا زنگل کی چی دا ساروی او دا خنزیران او دا زنگل ساروی یو بل سر بینکا کم جن تیرے او اس پروانشتا دا قصی زندگی با تیرے نو علاو پا قیامت رازی نو رب العالمین فرمائی دا حیاء جن دے اللہ تعالی زمون نسی یو حدیث روایت میں کتا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ دیرہ جاتا حیاء کوئی دیر انتہائی حیا دار ہو دمر فاطمہ رضی اللہ عنہ حیا دار ہو چھے دا دی مخ چانو لی دی پوٹ مخ باوا غٹ سادر کی بگر دی دا نبی علیہ السلام لور گنا او دون حیا دار ہو چھے کلم لکی دا دا دمون پا زنانو دا ڈولے نی چھے کلم لکی دا پاس پی دا ڈولے کی دی دا فاطمہ رضی اللہ عنہ ایجاد دی دا غی وصیت کلیو زن لیدا شے جوڑ کلیو وی جدا ما جنازہ اڑے نو زما په وجود باندې به دا ډوله کېدی نو صادر به پې واچوی چې زما وجود څوک ونه ویني دا د هغې دونه پرده وه او وی زما جنازه به د شپې کوی دروازې به نه کوی چې ما څوک بلکل ونه ویني یعنی خپل لاش هغې د خلکو نه دونه پټ ساته. نو ما یو روایت کته وی چې کله د قیامت ورځ شي د قیامت ورځ او جنت ته خلک ځي نو یو غیبي اواز به وشي فرشته به اواز وکړي چې ای خلکه نظرونه سترګې پټې کړئ سرگی پٹے کے اثرو نخکتا کے دا نبی علیہ السلام قشر لور فاطمہ روانا دا جنت دی دنیا کے حیاء و پردہ کولا ننا مغا پا حیاء و پردہ کے جنت تا روانا دا سیدت و نساء اہل الجنہ دا جنتیان و دا خضو سردارا نن جنت تا روانا دا سرگی پٹے کے نظرو نخکتا کے او اسمکو تا گورے ولی دا حضور پاک مبارک آغا قشر بی بی قشر لور آغا حیاء دار دا جنت سردار جنت تا روانا نو اللہ زمون حیا نصیب
الله دی مقرده نصیب کی نو کم اس کم کنور وستیش دا ار انسان پا خپل کور کی پا خپل لونو پا خپل خویندو پا خپل خزا او پا نزدیر اشترانو خوب اسشتا کن دا نصیت خو کوه چه اللہ مو دا بی پردگی نا فا امن کیو ساتی و اللہ مو دا حیاء و دا پردی جن نصیبو گرده نصالی دا منزن فارغ شی او دعا مو کیو بیا سجده کی دا سجده نشتا جی دا مکروح دا ادا سجده مناجات وی ادا باز سلی منزو کی دا منزن پس یو سجده کی دا نر پکا دا مکوا او اسی پا سجده پا منزن کی سجده را لکر دا جمعه پرس جامی منزل بلکل جیز دی بعد خلق جمعه پرس جامی ننزی دا دا خود اخپل کتاب دی دا شریعت پا کدا نشتا دا جمعه وی او کدا زیارت یو کدا پانچنبی وی او کدا هر سوی نو پاگه که جامی منزل بلکل جیز دی او دا چارشنبه پر دا انگن جارو کول جیز دی بلکل انگنم جارو کولشه دا قصه پسی را زنانه و دی هر روز کتا دا روز او کدا شپه جارو ویوالشه او کتا هر وقت جامی وینزن وینزلشه دا دا خد اخپل رواجو ندی او دا دا غنشتا بعد چاک مکور که ملی وشی نو جامی مینزه ولی وی دا ساسوی که دا ملی رازی او ملی رازی رواج دی دا خدون دا غلط خبره دا هر وقت جامی وینزلشه پیشکی او سلی مالک مکان لی اولاک روپه ورکلی او نو پسا پاره ورکلی دیخو سوا جنه لی کلی مخ که ولی پیشکی ورکلی پا کره که اونو پا کره که چه ولی ورکلی پیشکی اغی زکاة بده بیانیش تاری اغی فاقا مالک شو اغی زکاة ورکلی دیوی چه یو سلی یو دنیک سلی قبر تلار شی علت تلاوتو کی او بیا دعا که یو دعا که داوی چه اللہ ما مبخی او دا قبر والا مبخی او الله دی قبر والا ستا نیک بنده دی داغه پا توفیل باندی زمان دا پلان که کارو که نده شریعت پرانا که دا جیز دی بالکل دا مولانا شریف علی تانوی رحمه الله لی کری دی خپل فتاوه که دا لوم دیوبن فتاوه که مشتا که توسل پا اختلاف پا کشتا سوک دا ملو توسل قائل ندی و دا جایز دی که سلی دا سی او کی نسه ممانعاتی نشتا دا جیز دعا بدا اللہ نکه سوال بدا اللہ نکه غختن بدا اللہ نکه ابدا قبر والا نکه او دا الله په عرش ناس دا خبره خطا ده الله داسې وجود نشته لکه زمونږ چې کوم وجود ده هغې نه الله خبر ده چې د الله تعالی څنګه وجود دی په هغې مونږ نه یو خبردار عرش سره یې نسبت شته خو داسې ناسته لکه دا مونږ چې کینو دا به نه وایه کوم څیز ته چې د انسان عقل نه رسي د الله په ذات کې د الله په دې قصو کې اړو سوچ فکر مه کوئ زمونږ عقل ډېر ناقص دی تکبیر تحریمه خو د الله اکبر دی که ډېر تکبیر تحریمه وایي او قیام چې دا سړی ودرېږي دا وایي پکې او قرات و الحمد نه او سورت و فاتورت اخلاص اغیطم بیاوی